السلام علیکم. د ډېرو ملګرو دا مسله راځي چې هغه ته په واتساپ باندې رنګونه هم راځي او میسجونه هم راځي، چې کله دی واتساپ ته ننوځي نو ده ته بیا پته ولګي چې یاره ماته میسجونه هم راغلي او رنګونه هم راغلي. نو دا مسله موږ څنګه حل کوو چې داسې موږ ته پته نه لګي، موږ ته اواز نه کوي، نوټیفیکیشن راته نه راځي او نه راته رنګ ټون باندې اواز راځي، لکه موبایل راته اواز نه کوي او میسجونه هم موږ ته راځي په واتساپ باندې او رنګونه هم راځي. نو دا مسله موږ څنګه حل کوو؟ راځئ ګورو. دا نوټیفیکیشن به موږ الاو کوو، نه دی نوټیفیکیشن چې کله زموږ الاو شي نو زموږ میسجونه به هم څه شي، موږ ته به اواز هم میسج به هم اواز کوي، رنګ به هم پرې راتلی شي او زموږ دا مسله به حل شي. د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. شکریه.